د خزه او خاوند په خپل منځ کې مینه محبت پیدا کیدلو لپاره او د دې د مینه محبت زیاتیدلو لپاره انتهائی مجرب وظیفه. زمي ستمندو په دې ویډیو کې چې زدا کوم وظیفه تاسو ته درخه مکنه، دا ام زنانه هم کول شي او سړی هم کول شي. که زنانه وي چې ما سره خپل خاوند په صحیح طریقې سره مینه محبت نه ساتي، او دا غوړ چې ما سره د زما د خاوند په صحیح طریقې سره مینه محبت شروع کړي، نو که دا زنانه د دې آیت کریمه دا وظیفه شروع کړي کنه، ان شاء الله خاوند به سره بالکل اختلافات جنگ جګړه ختم کړي او صحیح طریقې سره به سره مینه محبت شروع کړي. دا شانتي کوي سړی دی هغه وایي چې ما سره خپله ښځه صحیح طریقې سره مینه محبت نه ساتي، او دغه که خاوند د دې آیت کریمه وظیفه شروع کړي کوم چې زه تاسو ته په دې ویډیو کې ښیم، نو انشاءالله ښځه به ورسره بالکل سمه شي او مینه محبت به ورسره شروع کړي. نو زموږ عزتمندو وظیفه درته درښیم، خو د وظیفې نه مخکې دا خبره ضرور واورئ، خپل ښځې سره مینه کول، محبت کول، دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو بهترین سنت دی. نبی کریم صلی الله علیه وسلم حدیث شریف دی، خیرکم خیرکم لأهله وانا خیرکم لأهلی، وی په تاسو کې بهترین کس هغه دی کنه چې هغه د خپل کور والو سره ډیر زیات ښه وي، او زه په تاسو ټولو کې د خپل کورنۍ سره ډیر زیات ښه یم، غوره یم. نو زموږ عزتمندو خپلې ښځې سره مینه ساتل، محبت ساتل، دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو بهترین سنت دی. صرف سنت نه، بهترین سنت دی، یو عالیشان سنت دی زموږ عزتمندو. نو کم کسان چې خپل ښځې سره مینه محبت نه ساتي، هغه ته اول زما دا پیغام دی او دا گزارش دی، هغه سره مینه محبت شروع کړي، نو ان شاء الله ستاسو دا زندگی به په دنیا کې بهترین زندگی شي. دا سی به تاسو مخصوصوي چې گویا زه په جنت کې ګرځم. بیا کدا چې څوک وي ښځه او خاوند ای په خپل منځ کې اختلافات وي، مینه محبت نه وي، او دا غوړ چې زمونږ د مینا محبت زیات شي، واغې د یو وظیفه شروع کی کنه. زه په دې ویډیو کې تاسو ته صرف او صرف درې ورځې وظیفه ده، او ان شاء الله خپل ریزلت خپل نتیجه به تاسو ته ملاوي کی. صحیح شو، نو دا که وظیفه کومه یو ده او آیت کریمه کوم یو ده، د ته تاسو غوږ کېږدي. زموږ ستوندو آیت کریمه چې ده په سورته روم کې په یو وشتم سپاره د سورته روم په دې کې دا آیت کریمه ده. دا آیت کریمه داسې دی، ووري تاسو بسم الله الرحمن الرحیم، ومن آیاته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا الیها وجعل بینکم موده ورحمه ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. دا آیت کریمه ده، تاسو به داسې وکړئ ځان سره به لږ خواږه راواخلئ، که زنانه وي او که سړی وي. که زنانه وي چې ما سره د خاوند مینه محبت شروع کړي، نو زنانه به لږ خواږه راواخلي، او که سړی دا وظیفه شروع کړي وي چې ما سره د ښځه محبت شروع کړي، نو سړی به ځان سره لږ خواږه راواخلي، که هغه ارس وي، که چینی وي، که ګوړه وي، که نور څه خواږه وي، به ځان سره راواخلي. نو دا آیت کریمه چې دی کنه، دا به ننوې پیرې وایي، یو کم سل پیرې په سلو کې یو کم، دا به ننن مې پیری وای، او په دغه خواږه چې وسره دي کنه په دې باندې مې ورشوف کی. صحیح شو، خدا خواږه بل اخوري نه سنبال به کېږ دي، په سبا باندې به بیا هم دغه خواږه را واخلي. او دا آیت کریمه چې دی، ومن آیاته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا لتسكنوا الیها وجعل بینکم موده ورحمه ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون. دا آیت کریمه به بیا ننن مې پیری، یعنی نه نوی پیری، یو کم سل پیری، دا به اوی په دې خواږو باندې به ورشوف کی. صحیح شوه، دوه ورځې شوې، دا به بیا سنبال کیږدي، په درېمه ورځ باندې به بیا عمده که خواږه راواخلي، که چینی وي، که هر سي چې سي سنبال کړي وي، دا به بیا راواخلي. عمده که آیت کریمه به بیا ننن مې پیری اوی، یعنی یو کم سل پیری به بیا اوی په دغه خواږو باندې به ورشوف کی. چې درې ورځې څنګه پوره شي کنه، بس دغه خواږه چې دي کنه، دا د اوس دواړه په یوځی اخري، اوم د دینه خزه اخري، او اوم د خپل خاون باندې اخروي. که خزه دا وظیفه کوي، خپل بم ته اخري، په خپل خاون باندې بم دا اخري، او کچري خاون دا وظیفه وکي، نو په خپل بم د خواږو نه اخري، او په خپل خزه باندې بم لک شانته اخروي سپه ذریعہ سره. نو ان شاء الله دا چې دواړه اخري کنه دا خواږه، نو د دې ښځه او خاوند به یو بل سره مینه محبت پیدا شي، د دې په خپل منځ کې چې څونه اختلافات وي، دا به انشاءالله د الله رب العزت په فضل او کرم سره مکمل ختم شي، د دې به انشاءالله نام نشان هم پاتې نه شي، او یو ښکلې زندگی به روان شي، د جنت والا زندگی به روان شي، په زندگی باندې به بیا خوشحاله وي انشاءالله. ټیک شو جی، کوشش کوي چې دا وظیفه شروع کوي، او ویډیو د سبا په نیت باندې ډیره ډیره شیئر کړئ چې ټول مسلمانانو ته ورسیږي، او تاسو ته دعاګانې کوي. الله رب العزت مو خوشاله باد ساته، دعاګانې کوي، دعاګانې به کوو. الله پامان.